د غربت یعنی د پورتي د غریبۍ څو وجوهات دي، ولې غریبي څنګه راځي په ملک کې په یو سټیټ کې، او دغه شان د منګای چې کوم نن سبا منګای زیاته شر روانه ده، های انفلیشن ریټ د منګای چې دا زیاته شر روانه تیزی سره، د دې څو وجوهات دي. نو دغه باندې لږ شان رڼا اچو چې زمونږ ملک او خاص کر ایشین کنټری یا تھرڈ ورلڈ کنټری ډیولپینګ کنټری دا ولی پورټی د غربت سره ژوند تیری، د دې ټول چې کم آر یو پیل دی آر یو سیکټر دی دغه لو سټنډر دی، غیر معیاري دی. او بیا چې کم غریب ملک ګوري، مطلب انډر ډیولپینګ کنټری ګوري، ایشین کنټری یا تھرڈ ورلڈ کنټری، ناغې کې به مهنګۍ لکه پاکستان وګوره، انډیا وګوره، سریلنکا، افغانستان، دغه شان بنګلادیش، نیپال، داسې افریقن کنټري او سبازی مډل ایسټ کنټري هم دي، دلته مهنګۍ سیوا ده او بل غربت سیوا دی. نو دا به لږ رڼا اچو. د کنټري از نیچرلی پوور، په د مهنګۍ یا د غربت غټه وجه ده چې دا ملک قدرتي دور باندې یو غریب وي، مطلب لکه موږ مثال والو د پاکستان چې پاکستان په 14 اگست 1947 کې آزاد شو، جوړ شو، نو پاکستان ته چې په وراثت کې څه ملاو شو، یعنی چې کله پاکستان پیدا شو، جوړ شو، نو هغې ته چې پاکستان څومره تقسیم کېدو، څومره حصه کېدله، په سلو کې پاکستان ته 10% یا 20% چې کوم هغه اوسط دی پرسنټیج دی هغه ملاو شوی دی، باقي 80% چې کوم دی هغه انډیا هندوستان قبضه کړی. نو دغه نوازخه چې په آر یو پیریډ کې په صحت وګوري، که ایجوکیشن، که ډیفنس وګوري، که نور داسې کلچر وګوري، آر یو پیریډ باندې نو هغه انډیا 80% هغوی قبضه کړی دی، هغه تقسیم چې شوی دی. نو پاکستان نه چې کومې اساسي دي هغه 20% پاکستان نه اساسي ورکړی، 20% د پاکستان اساسي رځي، 80% چې دی دا د انډیا رسېدلی دی. نو پاکستان یو نیچرلی پور کنټری شو ځکه د پاکستان د برت نواله پیدایښت نواله تر اوسه پورې پاکستان د غربت سره ژوند تیری، او د مهنګۍ چې کومه شره ده هغه ورځ په ورځ، کال په کال، میاشت په میاشت هغه سیوا کیږي. نو د دې نه واضح چې یو ملک چې غربت یا په یو ملک کې د مهنګۍ چې کومه شره ده هغه دوی ته نیچرلی یو فطري طور باندې، سریلنکا چې وګوري، دا شان نیپال، بوټان، انډیا هم مطلب اوس پراګرس کوي روان، افغانستان چې وګوري، دا شان نور ملکونه چې وګوري، افریقن بعضي ملکونه دي، دا شان یورپین پکې بعضي ملکونه چې هغه نیچرلی پور دي، او دا امپلیمنټیشن چې کومه خیر شروانه دا نیچرلی پور دي، ځکه چې یو ملک یو سټیټ یو علاقه د یو ملک ازادیږي هغه هغوی دومره سبارډینیټ کړي، دومره وظپي هغه، مطلب هر یو چې کوم دغه نعمت دی، هر یو دغه سورس دی هغه ته قبضه کړي او تش په تورې راولېږي. مطلب یو مالدار کس دی هغه ګیر شي، یا د غلو په پنجو کې، یا د نور په دغه کې څه کیس کې ګیر شي، نو اقرب د ګاډي نوم خلاص کې، د ګاډۍ نوم خلاص کې، د موبایل نه پیسو نه، د فټو جیداد نه، نو څنګه پاکستان عدالت دی هر څه نه بېغمه کې به هغه کیس اوار کړي او راپرېږي. دغه شان د پاکستان هم د سریلنکا دی، انډیا وګور، نور داسې ملکونه وګور، افغانستان شلو. خاپارن ډیفټس بیرونی قرضې، بیرونی قرضې وګوره چې دا د غربت او د ګرانۍ چې بله وجه غټه دا ده چې په دې ملک کې به په دې ملک باندې بیرونی قرضې وي، لکه موږ پاکستان چې کوم مطلب مثال والو د ایم ایف د ورلد بینک، د یو سی، د یو کے، د رشیا، د ټولو ملکونو، سنټرل ایشین چې کوم ملکونه دي، چې کوم مډل ایسټ یعنی عربي ممالک چې کوم دي، افریقن ممالک دي، ټولو ملکونو په قرضې دي، کوم انټرنیشنل یا لوکل چې کوم نیشنل بینکونه دي یا نو ارګنایزیشن دي، نو پاکستان دومره مقروضه شوی دی. دغه شان سریلنکا وګوره، نور ایشین ملکونه وګوره، تھرډ ورلډ کنټریز نور وګوره، دغه شان نو د دوی د غربت په یو ملک کې، په یو سټیټ کې، په ګورنمنټ کې چې کومه غربت راځي یا مهنګۍ راځي، نو دوی دغه چې کوم لیډرشپ دی، دغه چې کوم پولیټیکل پارټیز دي په ګورنمنټ کې، نو دغه بیرونی قرضې راغواړي او دوی باندې به بیرونی قرضې. نو پاکستان اوس وګوره، پاکستان کې چې کوم دی، د پاکستان باندې چې کوم غربت روان دی، 40 روانه ده، او کم چې کوم د مهنګۍ شره ده هغه تیزی سره روانه ده، نو پاکستان باندې بیرونی قرضې دي، بارنۍ قرضې پیلي، او هغه موږ نه ادا کوو،
هغه روزمره زندگی کې یا ډیلی لایف کې هغه زیاتیږي ورځ پر ورځ په موږ باندې قرضې سیوا کیږي نو موږ پاکستان یو پورټی سره او یو د مهنګای سره جون تیرو مس یوز اف د نیچر ریسورسز د غربت او بل وجداله د ګرانې زیاتولو بل وجداله چې دغه ملک چې کم نیچر ریسورس دی قدرتی ذرایع دی دغه غلط استعمال کیږي نو پاکستان کې چې ګورې سمه قدرتی ذرایع دی موږ به آیلو ګورو تیل به ګورو ګیس پټرول کویلا دا شان موږ نور ځنګلات چې موږ ګورو دا شان اوبو چې کوم ریسورس دی دیمونه دا سه سندونو به موږ سمه غلط استعمالات کوو داغه سمخنیوی نشته دی منیجمنت داغه نشته دی سټوریج داغه نشته دی دا شان چې موږ نور ګورو کرومایټ ګورو منرل ریسورسز نور ګورو چونو ګورو سیمټ ګورو ماربل ګورو ګولډن سورسز نور ګورو جپسم ګورو نو داغه غلط استعمال کیږي نو پاکستان کې د غربت غټه وجه او بیا د ګرانې غټه وجه چې زمونږ په مرګ کې کم قدرتي ذرایع دي یا کم نیچرل منرلز مدنیاتی داغی غلط استعمال کیږي او داغی چې کم استعمال کی یا بارنی چې کم سکل پل سٹاپ ته وی راځي یا زمو چې کم بشران دي داغی غلط استعمالات کی او زمنګ ملسه دغه نه مطلب زمو چې کم باشندی دي دغه مطلب حقوقونه دغه نعمت نه محروم شي بیڈ پولیټیکل کنډیشن انارکی مطلب چې د غربت بل غټه وجه دار ملګرو یا د مهنګای چې په دغه ملک کې په دغه ریاست کې په دغه وطن کې به د سیاسي بدامنی وي نو تاسو لن مثال وګورئ پاکستان کې سیاسي بدامنی دا سیاسي امن نشته دی نو دغه غټه وجه د غربت او د ګرانې غټه وجه دا چې زمونږ کم سیاسي پټې نه په یو بل باندې گزارونه کوي په یو بل باندې اړم دي د ملک او چتول د پاره د ملک د ترقۍ لپاره هغه سوچ نه کوي نو په یو بل باندې مطلب هغه دغه کوي اغه الزامات لګي اغه دغه کوي نو د مل د پاره چا سوچ نه کړي د خپل خاورې د پاره چا سوچ نه کړي دا چن چې سر لم کې ګوري دا ټول ته مطلب د غریب سړي لن مثال دا چې غریب سړي بس قسمت نشته دا با خپل مسکی د دې بغله سوچونه وي د دې بغلط کارونه وي د دې چې کم کارونه وي روزګارونه دا بغلط وي دې بس سمګلنګ کوي کرپشن به کوي سفارش به کوي رشوت به کوي بل ته مطلب په ماته دغه غلط کارونه کوي د دې پالیسي نه غلطه وي د دې به سوچونه غلط وي د دې به خپل مسکه غداران ډیر وي نو زمونږه سیاسي بدامنی دا سیاسي بدامنی په وجه باندې زمونږ د مل غربت سره مخامخ دي او د مهنګای سره مخامخ دي اور پاپولیشن د غربت بل غټه وجه دا د مهنګای بل غټه وجه ده په دغه ملک کې په دغه وطن کې به آبادی زیاته وي تاسو انډیا وګوره پاکستان وګوره دغه شان سریلانکا وګوره نور داسې افریقن کنټریز وګوره دغه ملک چې کم ګرانی را یا کم غربت روانه دغه ملک با دغه سیوی آبادی با سیوی او پاپولیشن وي پاکستان ته وګوره پاکستان تقریبا 24-25 کروڑ آبادی روانه ده او ان کدا 2024 کې نو دا به 26-27 تر رسیدلې نو د ګرانی بلغټه وجه سره د مهنګای چې زمنګه آبادی سیواده او ار یو که دغه لګیره چې بس خپل پیداوار سیوا کی نو دغه د تربیته او د تعلیم سره دغه نه کوي یا دینی تعلیم بس صرف پیداوار سیوا کوي او دغه کانسپټ غلط کانسپټ لاندې کړي چې موږ باید پیغمبر علی السلام امت سیوا کوو نو ملګرو دا ساتو چې کم سوچ دا بالکل غلط دی پیغمبر علی السلام دغه خبره نه ده کړې مطلب د سپاغه تاسو چې کم مطلب بلې په دغه مطلب هغه نه ده کړې یا خدای پاک د چا رزق نه کمی خو ملګرو بل طرف ته سوچ وکړي چې څومره بچی ډیری دغه تربیت ګران دی دغه تعلیم پرورش ارس به ګران نو چې مطلب ورکوټه خاندان نو خوشحال خاندان نو چې څومره خلق لګي دغه شان خوشاله نه بوي بیماری نه کم وي صحت په وي تعلیم وي پرورش په وي تربیت په وي ټریډیشنلیزم د غربت بل غټه وجه دا ده د مهنګای بل غټه وجه دا ده چې دا خل با ټریډیشنلیزم اغه خپل اغه زاړه تیوارونه خپل رسومات اغه مطلب هغه کې چې کم زړه هغه کم لایف سټایل وی هغه کې به چینجز نه راوړي مطلب هغه ځان کې لکیر کې فقیر مطلب دا غره چې هغه خلک سکه دی ویم کوي ځان کې څه تبدیلی نه راوړي سوشل چینج ځان کې نه راوړي ایجوکیشنل چینج ځان کې نه راوړي ډیولپمنت ځان کې نه راوړي اس قسمه تبدیلی ځان کې نه راوړي نو هغه زړه
آغا مطلب قدیمی آغا پرانا آغا پخانی رسم و رواج آغا سنت طریقی آغا سیزن پالو کی مطلب اس مادرن دور دی نو مادرن طریقی سر خپل جون تیر اول پکار دی مادرن طریقی اپنا کول پکار دی دغه سر بزمنگا غربت ختم شی او د ملک زمنگ پا ملک چه کما منگایی دا ناغب ختم شی لیک اپ سکل لیبرز په زمنګ په ملک کې د غربت بل غټه وجه دا ده د منګي بل غټه وجه دا ده ملګرو چې په دغه ملک په دغه وطن کې په دغه سټیټ کې به سکل پول لیبر نوي مطلب تجربه کار ماهرین بنوي تجربه کار مزدوران بنوي چې کوم سکل پول ایجوکیشنل سټاف ته دغه کمې به وي ساينټیفیک سټاف کمې به وي کم ټیکنیکل سټاف ته پروفیشنل سټاف ته دغه کمې به وي نو زمنګ د غریبانو ملکونو تاسو ټول وګورئ د چکم انډر ډیولپینګ کانتری یا تھرد ورلد کانتری جی پسماند ملکونو خاص کر ایشین کم کانتری جی دغه چکم ایجوکیشنل سیستم دغه تھیوریټیکل نه پریکټیکل نه دی دغه ټول په تھیوریټیکل ایجوکیشن باندې لګیری ټریډیشنلیزم ایجوکیشن باندې لګیری نو زمونږ په دغه خاص کر پاکستان کې به وګوري نو دغه تھیوریټیکل ایجوکیشن دی نو دغه سکل پول سټاپ ناراضی زمونږ چکم ټول نېچرل ریسورس دغه چکم روباسي دغه چکم ایکسپلوریشن کیږي او بیا دغه چکم مدنیات دغه چکم ایکسپلوریشن کیږي غبار روباسي دغه بیرونی ممالک دغه سټاپ روباس دغه سکل پول سټاپ روباس زمونږ به سب ته شي خبري لاپی او مونږه دغه سر وډوګان کوم مونږه ها لیک اپ افیکټیو اکونومک پلاننګ نو د غربت بل غټه وجه دا ده د منګي بل غټه وجه دا ده چې په دغه ملک کې په دغه ریاست کې په دغه وطن کې بچکم اکونومیک پلاننګ کې معاشي چې کومې پلاننګ کېږي منصوبه بندي کېږي د معاشیت لپاره هغه به ډېر کمزوري وي ویک په وی لیک په وی لکه پاکستان کې چې وګوري سوا کې به 5 سال اکونومیک پلاننګ کېدو هغه کې به د الف نواله یې پورې دغه پلاننګ دغه ټول فیل شامل نو اوس تاسو ګور کرنلی دا دوه ګورمنټ چې کوم پی ټی آی دا کوم اوس دا پی ډی ایم او خاص کر پی ډی ایم نو دغه کې وس افیکټیو اکانومیک پلاننګ نه کیږي مشیت پلان مشیت د پاره چې کوم منصوبه بندي ده دغه نه یو ګورنمنت دغه نه پولیټیکل پارټی نه لیډر سوچو کو چې زمنګا د پاره س اکانومیک پلاننګ روان دي نو دغه منګه بیرونی قرضې راغور دایمه په د ور بیگ نه فقط په غلط او غلط او په سخت او سخت شرایط باندې نو دغه زمنګ ملت غربت سره زمنګ وطن او دغه منګای سره مخامخ شو کرپشن کرپشن دا سه مطلب د ټولو بنیادینو د بنیادو ټولو د کمزوریانو او د وطن د بیړه کار کولو چې کوم اجر لدا بنیاد ازا کرپشن دي چې په کم یو ملک په کم خاندان کې په کومه قبیله کې کارځ کې کرپشن کیږي دغه د ملک او چټولو خیال او بیا سوچ مکوي نو کرپشن د ټولو دغه د کمزورتانو د جړ لدا بنیاد چې په کم لکه زمنګ وګوري د وړوکي بابونه والا د سمال سکیل نه والا د وړوکي بابونه کلرک نه والا د هاي د وزیر اعظم او صدر پوري زمونږ ټول شوبې د کرپشن سره مخامخ دي نو زمونږ د ملک چې کوم منګي روانه ده کوم غربت روان دي دغه ملګر کرپشن دي اره او راځي چې کوم 15 کال 13 کغه مینې د کمپیر ک وکیل لکار یو دغه لیډر د خپل مطلب بډې پوره کوي خپل خزانه ډکی او بیا تختی بار ملتا ها ډیسکورنجینګ لټریسی ریټ او زمونږ چې کوم شرح خواندګی ده زمونږ چې کوم ایجوکیشنل ریټ تعلیمی نظام دے اگر ډیر زیات ډیسکرنجینګ دے اگر ډیر زیات ویک دے ډیر زیات ډاون دے دا یو ځوان زمو د ملک کم غربت ته کم منګید اگر ډیر زیات سیوا ده موږ لا ټیکنیکل ایجوکیشنل پکار ده ټیکنیکل ایجوکیشن نشتا پروفیشنل ایجوکیشن نشتا آرټ ایجوکیشن نشتا کمپیوټر ساينس ایجوکیشن نشتا پروفیشنل ایجوکیشن نشتا نو دا زمونږ ټول تھیوریټیکل ایجوکیشن دے ټول اثر او بیا سشې جوړي د غربت او منګای زمونږ وطن کې جوړي لیک اپ ساينس اینڈ ټیکنالوژي د غربت بل غټه وجه دا ده د منګي بل غټه وجه دا چې په دغه ملک کې باندې ساينس او ټیکنالوژي نو نامو نشان هم نه وي نو اوس وګوره په تر ور کانتری په پور ملکونو کې او خاص کر ایشین کانتری او بیا خاص کر په پاکستان کې د ساينس او ټیکنالوژي اړو دغه نشتا نه قدر شتا نه سوک ور کوي او نه پیدا شي ډیسکرجینګ انفراستراکچر د غربت او د منګي بل غټه وجه دا ده چې دغه کم ترانسپورت او کمیونیکیشن سیستم دغه بل ډیر زیات وی کې لکه پاکستان کې ګور روډونه خراب او ډیمونه خراب اریګیشن خراب او اپاسی کم نظام د زنګلاتی نظام د میرور چندونو ډیمونو هر قسمه نظام ته هوښه نه هسته مطلب څه سیلابونو سره مخامخ شي څه داسې نور اپتونو سره مخامخ شي دغه به سم مخنیوي نه کیږي سپلیننګ نه کیږي نو زمونږ سړکونه وګوره زمونږ بجلی وګوره الکتریسټی وګوره بینکونه وګوره هر یو شوبه وګوره هغه ډېر زیات خراب حالت کې دي نیپوټیزم پیورټیزم
اقرب پروري دغه سيزونه سيوا شي به رشوت او سفارش رخل رشدار لپاره خپل دغه لپاره دغه خلک سفارش کوي رشوت کوي نو دغه د غربت او د منګي غټه وجه ده چې هر یو پیل کې په تعلیم کې په کالج کې وګوري یونیورسيټي کې چې وګوري په سکول کې وګوري په هیلت ډپارټمنټ کې هر یو محکمه کې چې وګوري دغه نیپوتیزم او فیوریټیزم شروع دي په دغه وجه زموږ د ملک چې کم معیار دی کم سټانډرډ دی هغه ډېر زیات ډاون شو لیک اپ لیډرشپ د قدی اعظم بابا نه علاوه او داسې نور یو څو لیډرانو نه علاوه تر اوسه پورې پاکستان ته داسې مخلصه وفادار مینناک او مطلب د ملک د دفاع لپاره د ملک مخلص لپاره هغه لیډرشپ ملاو نه شو ټول چې کوم زموږ لیډرشپ راځي هغه پولیټیکل لیډر دی هغه ریلیجیس لیډر دی هغه ملیټری لیډر دی کار قسم لیډر دی که سوشل لیډر دی هغه رب دی او مطلب د ملک سره غدار دی ملک سره بې وفایي کوي دغه وجه چې زموږ د ملک منګي هغه د برداشت نه هم وتی ده نه برداشت کوي او بل د غربت سره زموږ چې کوم معیاري ژوندۍ ده کوم زموږ لایف اف سټنډرډ دی هغه ډېر زیات سلو دی ډېر زیات ویک دی ډېر زیات ډسټرب حالات کې دی نو میرټ ملګرو چې میرټ وګوره کوم ځای کې میرټ وګوره نو یو مطلب دار چې ته یو ځنګلي انسان نه ولې یو ځنګلي سیستم په دغه قدرتي سیستم کې ته څنګه ناپېس کې د غربت په لغټه وجه دار د منګي چې د ملکي په دغه ریاست په دغه وطن کې میرټ نه وي پاکستان کې وګوره بیسټ کې ته میرټ نشته تاسو وګوره سپورټس وګوره کرکټ کې میدان کې وګوره چې کم تکړه پلیئر کم هټري کم په میرټ باندې هغه نشته مطلب دا کې ټول سفارش ته کارپشن دی تورټیزم دی دا شان ایجوکیشنل فیلډ ته وګوره دا شان صحت ته وګوره دا شان ملیټری ته وګوره آر یو فیلډ کې پاکستان کې وګوره په میرټ باندې یو کس هم نظر راغلی دا شان ایم این اے ایم پی اے ته وګوره دا په میرټ باندې کې مطلب ډېر نالایق خلک ډېر کمزوري خلک زموږ پر دغه باندې دغه شوی دي اپوینټمنټ شوی دي مقرر شوی دي نو دغه میرټ نشته زموږ په ملک کې شفاف نظام نشته دی الیکټریک سیستم نشته دی نو دغه وجه زموږ د ملک د غربت او منګای سر مخامخ دی ها لیک اپ انډستریلایزیشن د صنعتونو کمی دی زمونږ مل پتا ستا ز ار یو ټاپیک زمونږ و ما چې زمونږ ملک 60-70% چې کم پاپولیشن د پزرات باندې انحصار کوي ډیپند کوي صنعتونو ته طرف ته سوګنه کې نو موږ له پکاري زمونږ چې کم ایجوکیشنل سیستم دی دغه انډستریل ایجوکیشن ورکول پکاري چې دغه صنعت سره لینک ولګي منسلک شي زمنګه اوس ایجوکیشن موږ وکړو نو موږ ته بیا ډنه ډایرکشن شته موږ ته مخې ته لار نشته سګول نشته سمیشن نشته نو په کار چې زمنګ کم ایجوکیشن سیستم دی دا ټول په صنعت باندې یا انډستریل سره ریلیټ شي څنګه چې چاینا کې انډستریل ایجوکیشن دی نو پاکستان ته ایګریکلچر لا فوکس ورکړل دی توجه ورکړی دا ایګریکلچر تباہ او برباد کو ایګریکلچر ختم شو او بل طرف ته زمنګ کم صنعت ته هغه هم ډیر زیات ویټ دی زمنګ ایکسپورت وګوره زمنګ نور زمنګ فورن ایکسچینج وګوره زمنګ نور نیشنل انکم وګوره هغه ډیر زیات ډاون شو کلاس ایکسپلویټیشن د غربت بل غټه وجه ده بل وجه دار د منګای چې زمنګ معاشره کې زمنګ په سوسایټي کې زمنګ پر وطن خاوره کې کلاس ایکسپلویټیشن دی مطلب تعصبات دي امیرو کا کلاس او غریبو کا کلاس مطلب زمنګ دو کلاس یو لوور کلاس یو اپر کلاس دی اپر کلاس یې کم دی پراپر خلکو چې خاص خلک او چې کم لوور کلاس ته د غریبانو کم کلاس دا کې کامن خلک دا ما او تا چې کم زمیدارانو د مزورو چمیرو دا ټیپر والو مرتو با تینګړو والو دا سیزن نو دا کلاس ایکسپلویټیشن ختمول پکار دی مالدار خلکو لپاره چې د غریبانو خلکو خیال وساتي ویله د روزګار موقع ورکړي په دې باندې خاص خصوصي رقم وکړي.